لا نتزل صوابای زما عزیزانو دا خبره مې رده کوله چې صدکې سر دومره غټ پوسټ له رسېدلی و سپیکر قومي اسمبلی و نو په کار دا دی د بجلۍ دا مسالې چې مستقل حل کړی وي او اوس چې دا لوډ شیډنګ دومره زیات کېږي نو که صدکې سر ولې صحیح منډه والې وي او مستقل ته دې حل یې راوباسلې وي نو نن به دا لوډ شیډنګ هم دومره زیات نه کېدو او دا ټرانسفارمر چې کوم ډیمیجز کېږي دا به هم نه کېدو دا د هغه حلقه وه هغه په ټانکه وایږي چې کوم دی نو ټرانسفارمر ډېرې نه دي لګولي که ټرانسفارمر یې په صحیح طریقه او د هغه ملګرو لګولې وي چې کوم ځای اورلوډ دی هغې سره یې هم لګولې زه خپلو ملګرو ته ذاتي نه وي چې کوم دی اکسټینشن دی پولې خو چې کوم زاړه اورلوډ وو هغې سره لګول په کار وي هم هغه ټرانسفارمر یې اوس ډزېږي موږ خپل کوشش کوو خپلې منډې تړډوو خلکو ریلیف ورکوو په درستو نه بجلۍ لوډ شیډنګ هم وي خو چې څه ټایم کېږي نو کم از کم ټرانسفارمر ورته په ټایم ولګوو چې خلکو ته مسلې نه وي او دې رستنه یو سور وځو کې بلله شي ټرانسفارمر یې زموږ د خوښې علاقې کې ډېمې شوي ما سره خپلې هم پرتې وي خلکو له اکدم ایمرجنسي کې ورکو د هغې کار وچلېږي بیا چې ریپیر شي نو موږ له راشي او خپل تقریبا ولس اتلس شلو پورې ټرانسفارمر یې د شپږو ورځو کې ځای په دی په دې علاقه کې اوس وځېدي زه خو خپل کوشش ډک کوم او بیا هم اړم یم اے سی سیب سر اړم یم هغه جزم ظفر اقبال خپل کوششونه کوي په بره لیول چې چیف ایگزیکټیو صاحب سره چې په ضلع صوابۍ باندې لوډ شیډنګ کم شي زموږ په دې فیډرو باندې چې کوم زموږ پېښور باندې ایکسترا موږ باندې کوم لوډ شیډنګ کوي فورس لوډ شیډنګ د هغې کمی دپاره امیر مقام سره په رابطه کې یو نور هیب سره په رابطه کې یم چې بهی ضلع صوابۍ ډېر زیاتې بجلی پیدا کوي موږ سره دا ظلم مه کوئ خو د دې چانس خو چې کوم دی صدکې سر ته میلاو شوی و کنه په کار داری چې هغه تللی وي او په اسمبلۍ کې په زوره مانی او قرارداد او هغه هر څه کولی شو پاسې کړی وي چې بهی ضلع صوابۍ کې ته به ول بجلی ورکوئ چې 6300 میگا واټ بجلی پیدا کوي د هغې نه پس به چې کوم دی نو نورو ضلعو له او نور پاکستان له ورکوئ خو هغه دا شی ونه کړو نو دا د چا ناکامي ده دا تا صدکې سر ناکامي ده او تا صدکې سر باره کې خو به زه ده وواما چې خلک څو خلک وي نو هغه ګډي خلکو سره مخلص وو هغه عمران خان سره مخلص نو عمران خان چې کله عدم اعتماد مسله ونه عمران خان یې هغه ټایم کې م یوازې پرېښودو د پی ډی ای بله نوجوانان بله خلک خفو یعنې ته عمران خان دپاره په کار شا جیل ته تللی وي داسې خبره او اوس هم چې کوم دی عمران خان یې پرېښودلی په کار دا دی چې راشي لایف په میډیا ووي چې بهی زه بالکل عمران خان سره نیغ ولاړ یم که جیل ته مې وچوئ که هر څه ته مې اچوئ نو کوم دې صفا وي پرویز خاټک چې پریس کانفرنس کوونو ناستو ورسره د سکول ډک ځای نو آیا دا به زه وغواړم چې آیا صدکې سر مخلص نو او ماته خو ښکاري ده ځکه چې هغه عمران خان سره مخلص نه شو د پی ټی آی دې خلکو ته وم د ضلع صوابۍ خلکو ته وم نو هغه به چې کوم دی عوامو سره څه مخلص شي دا خو نه ده چې تش بس خپل ذاتي او خپل یو خاص چار چاپېره خلکو له هغې لار څه کوه ټیکې کوه پیسو او کرپشن یې دا کوه په کار دا دی چې د ضلع صوابۍ غټه مسله د بجلۍ چې دا صدکې سر که په صحیح مانو حل کړې وه نو نن به دا مسله اړو چاته ونه او موږ به ولم کریډیټ ورکو دک شانتې ته تماکو زما یو قرارداد پروت و چې هغه ټایم ما دا ویلی و ټول اسمبلۍ هغه متفقت ورپاس کړی و چې تماکو لري د فصل درجه ورکړی شي نو دې خو قومي اسمبلۍ ته ورسېدي صوبایي اسمبلۍ کار چې را وړې وي مختلف فورم مانی سی سی ای مختلف میټینګز کې پاغې ویلې وي چې د تماکول ته فصل درجه ورکړي نو تقریبا 120 ارب پلس پیسې چې کوم دي سالانه سینټرل اکسایز ډیوټي دا مرکز ته ځي او پاغې کې واپس په موږ ایس نه لګي ځکه چې هغه هغې ته کامرس انډسټری ته لاندې خري نو که دا صوبایي سبجیکټ شو ته فصل درجه ورکړم دا 120 ارب روپۍ به زموږ صوبې ته راځي نو زمونږ خو ته امانت ډیولپمنټل بجټ به بس صرف زمونږ ته تماکو نه وځي او واپس به زمونږ ضلعو کې رسي نو دک کې هم د ضلع صوابۍ دپاره د ټولو نه غټه ناکامي ده دا که دې عام ایم پی ای وي منسټر وي نو ما به دا نه ویلي خو قومي اسمبلۍ سپیکر و درې کاله اووه میاشتې بار اروځي نو دا ته هغه چې کوم دی نو دوه ناکامۍ دي چې هم تاسو ته بیان کړي زما عزیزانو بله خبره دا چې سپیکر صاحب ما ته په غم ښادېدی نه کېږي نو زه خو دا وم چې بهی زړو منې عزیزولي کوم عزیزولی اور غواړم د هغې نه پس په پاټۍ اور غواړم ځکه چې زما ضلع صوابۍ او دا خپل خلک دا زما عزیزان دي او ته مارغوس کې د سپیکر صاحب نه زیاته ښه عزیزولي ته هغه حلقې سره کوم او زه خو عزیزولي هم کوم اوس ټرانسفارمر یې زه سه ایم پی ای نه یم او چې سوځي چا د نو منډه تړوم لګوم ورته چې څه مې وس کېږي نو ته خو تاسو سره عزیزولي غم ښادي ومونه کړه صرف ډوډۍګانې درنه خوړلي دي او